ابن عباس رضی اللہ عنہما عبداللہ ابن عباس ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کری دا ما من ایام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشرة دا اللہ پا نور و رزو کی نیک عمل دمر ندے خوخ لکا سمرے چی پدیل سو رزو کی خوخ تی قالوا یا رسول اللہ ولی الجہاد فی سبیل اللہ صحابہ کرامو یا رسول اللہ کبری نور و رزو کو سرے جہاد کی اللہ بلار کی قال ولی الجہاد فی سبیل اللہ کبری نور و رزو کی جہادم کی کنا قل دیا و رزو اگا عمل تینا اللہ خوخ تی لسو رزو ہاں الا رجل مگر آگا سڑے خرج بنفسه وماله یو سڑے دے جہاد للار بخفل لار مالی مزان سروی وڑو فلم يرجع من ذلك بشيء نبخفل راگا بخفل راگا شہید شو آگا مالی مولا گیدو وزدد عمل بیا گورا دے زکی چاہ خوار سے قربان کو کرے اخو مالم قربان کو بدنیم دا اللہ دا پار قربان کو نو دگا سڑے داگا دا عمل بیا گورا دے رواه البخاری دا حدیث امام بخاری راوڑے دا حدیث للتا بدی راوڑو زکی چی دا قربانی دا ورزو مسائل لینا او قربانی پا دکا میاشی کی گی چاگی تا دیل حجہ ویلے کی گی نو دا دیل حجہ دا اولانی لسورزی نی دا دیری و چتی ورزی دی یو حدیث کی دیسی رازی خوا خیر ایام الدنیا دا دنیا پا ورزو کی غور ورزی اگر دا دی دا دنیا پا ورزو کی غور ورزی اگر دا لس ورزی دی دیکی ترغیب دے عمل طرف دے چی دا لس ورزی چی دا دنیا غور لس ورزی دی ازی الحجی دا ورنی پا دیکی عمل طرف دے ترغیب دے چی اللہ پا کی عمل دیر وقت تلاوت کوا روجی پا کی نیسا رجوع احتمام پا کی کوا صدقی پا کی ورکا ذکر و اذکار تکبیر طول عبارتونا پا کی کوا او دا پا دی غور دی چیزا کی چی پا دی کی دا عبادت طول را جمع کی اس کتا بلا میاشی یا ورزی او پای کی او سڑے ہوئی چی زبا روجی مونی سم روجب مونی سم زبا تلاوتو کم زبا زکاتم ورکم زبا صدقم ورکم زبا بدغور جهادم کم زبا علم میزد کم زبا داو کم زبا طول برا جمع کی کو حج خو بگی نیشی کولے کنا حج بگی کی حج نیشی کی او دلتا طول عبادات را جمع شو طول را جمع کی نزکر دا غورا دی علماء پا دی مسئلے کی اختلاف تے چی دا لسو رزی غورا دی دا زی الحجی دا ولنی کنا دا رمضان دا میشت آخرانی لسو رزی غورا دی نو چاہی سویلی چاہ سویلی دی خو بعض علماء دا کل قول کرده درمیانا تحقیقی قول و منگ ذکر کرده و ملگرو طاقت دا دی چی ورزی دا لس غورا دی او شپی دا غورز غورا دی دیگه چی پا آغا شپو کی دلیلت القدر شپا دا خیر من 1000 شهر چاگی کی عبادت دا زرو میشو دا عبادت نغورا ہے نو دا ورزو پا اعتبار سرا دا ورزی غورا دی ذی الحجی دا ورزی دا رمضان اغا ورزی اغا دیتا نرسی او دا شپی پا اعتبار سرا دا غی شپی دا دی دا شپو نسی غورا دی وجداری چی بکی لیلت القدر شپرازی